رحیم اول د دوا ګویم اسد خان افریدي صاحب لپاره چې هغوی ممکن نن نشته زموږ مشرو ډېر خدمات دي د قوم دپاره د پارټۍ دپاره او د ټولې لیک زموږ چې څونه لیکه ده هغه ټول ملګرو چې څنګه پارټۍ ملګري مشران دي هغوی ورسره ټایم هم تېر کړی دی هغوی دپاره دوا ګویم چې الله دې ول هغه دنیا ښایسته کړي او دا زه خراج تحسین ورکوم د خپلې پارټۍ مشرانو له چې دا تعزیتي ریفرنس دلته یې مو کو او هغلته خیبر کې مو کو وروڼو دویمه ایجنډه دا ده چېرې دا تنظیم سازي کوو هغې باندې هر سړي خپله رایه ورکړه زموږ یوت ملګري مشرانو ټولو پکې خپلې خپلې خبرې وکړلې زیاتر خبرې چې وې نو خو دوی دغه وکړه چې کم زموږ ذهن کې وو کم ایشوز وو کم دغه دي خو حقیقت دا دی جی چېرې یو پارټي یو ډله چې کله بر راخیږي نو د هغه بنیاد چې مضبوطي نو هله هغه راوچتېږي او بنیاد چې دی هغه صرف تنظیم دی تنظیم کې یوت هم راځي او دا چې کومه مدر کیبنټ ته هغه هم راځي زموږ څه تنظیم شته دی خو زموږ چې لاندې لیول کم تحصیل لیول تنظیمونه دي نو هغه فعال نه دي زه به لومبۍ را دغه کوم چې موږ سره ټایم شته پکار دا ده چې موږ اوس نه په تنظیم سازۍ کار وکړو او هغه ملګري چې کم مخلص دي چې کم نظریه ده ورسره چا سره کم یو سوچ لري ځکه چې دا پارټي دا تنظیم هغه سړی چلولی شي چا سره نظریه وي چې هغې ذهن کلیر وي ذهن یې په دې دغه باندې کلیر وي چې یاره زموږ د پارټۍ منشور څه دی موږ کول څه غواړو ډېر هغه خلک را سره دي زه پکې دغه نه کوم چې هغې په دې په منشور او په دې سیسټم پوه هم نه دي چې دا به چلو څنګه دا دوی ووایي چې یاره ډېرو ملګرو پکې دا ووایي چې عهدې اخیستې دي خو هغه چلیږي نه هغه وجه هم دا ده چې هغې ته پته یې نشته چې هغه له کول څه دي یو سړی پوه نه دی چې هغه له کول څه دي نو هغه نه همږه تمه څه وکړو دا د هغې غلطي نه ده پکار دا دی چې مونږ وګورو چې کم یو سړی د کم شیز قابل دی کم چلولی شي کم نظریه وړي شي مخکې دا پارټي نظریه ده تاسو ګورئ حیات خان شیرپو صاحب زمونږ یاد څه چې زه وایم چې ډېر پخوا وفات شوی دی نن هم یاد دی وجه نظریه چې د هغه نظریه نن هم ژوندی ده او انسان مړ کېږي انسان ځي دنیا نه نظریه نه ځي نظریه سوچ دا مخکې رواني دا کل نه بل کل د پور روان دی مونږه هغه ملګري هغه خلک هغه رونه هغه اوچت کو چې هغه په دې نظریه پوه دي چې دا نظریه مخکې وړي شي هغه دې کې دا ملګري خبره وکړه د یوت بالکل ښایسته خبره وکړه دې کې زه وایم کې 80% کار عمده یوت کولی شي زمونږه کشران دي همونږ همزولي دي دوی چې را سره ودرېږي مونږ به داسې شی وړي شو مخکې او زمونږ پارټي چې زمونږ کم ویژن دی د یوت دپاره کم سوچ دی زه دا وایم بالکل زمونږ ملګرو کې لومبۍ زه به ته ځان ووایم ما کې هم شل کوتاهی وي شل کمزوری وي الحمدلله زمونږ چې کومه نظریه ده کم سوچ دی کم سوچ په باندې مونږ راوتي وو هغه پوره دی هغې کې کمزوری نشته زمونږ د پارټۍ منشور نظریه هغې کې ماته کمزوری نه ښکاري او انشاءالله مونږ به هغه ملګري دغه کوو چې هغه راشي او دا پارټي مونږ سره یو ځای ودرېږي ملاتړ هم شي او زیات زور به زه په یوت باندې دغه کومه دې ملګري چې کومه خبره وکړه چې یاره ما دونه وخت په هغه یو پارټۍ کې وخت تېر کړی همدغه پارټۍ کې ما هم وخت تېر کړی همدغه یوت سره زه ناست پاست یم همدغه یوت نه زه اوچت شوی یم او همدغه یوت مونږ سره ودرېږي او زه بیا هم دا خبره کومه که تاسو دا ریزلټ ګورئ چې یاره دا ریزلټ داسې راغی نو دې کې بس څه نه څه کمزوری وي زمونږه خو ګوره دا وایم درته ووایې
چا کړی دی نو هغه هم ټولو ته معلوم دی. دا داسې نه وه چې ریشه دا ریزلټ و زمونږ ریزلټ چې څنګه بدلون پکې راغلی دی او څه شوي دی الیکشن په ورځ هغه هر سړي ته پته ده، هر سړی ښه پوه دی. زه صرف دغه تپوس کوم نن دا خپلو کې ناست یو ښه ښکاره خبرې کوو چې دی وایي چې مونږ پکې کار نه لرلی نو ما سره 3-4 میټینګونه سله کړي دي، هر یو کینډیډیټ سره میټینګونه کړي دي چې دوی پکې کار نو میټینګونه سله کول. که مونږ دا بلیم صرف او صرف د پارټۍ مرګرو باندې اچو دا غلطه ده. زه دا وایم مونږ په کمزورۍ وې، زما پارټۍ مرګرو کې هم کمزورۍ وې، تنظیم کې هم کمزورۍ وې، خو دونه هم نه وې چې دا دوی څنګه خلکو ته وښول چې یاره دا داسې دي. دونه کمزور هم نو الحمدلله ښه مضبوط وو، هر څه ټیک وو، خو چې دوی پکې ګوتې وال شروع کړل نو بیا ړومبې شاته تحصیل دا خو اوس لنډه ورځو کې تېر شوی دی. وایي تاسو نه خبر چې دا څه وشو. دوی چې کومې لوبې وکړې، دوی چې کوم مینوپولیشن وکړو د ریزلټ وکړې هغه ټول ښکاره دي. اوس خو دا خبرې پټې هم نه دي، اوس خو ښکاره خبرې کېږي. زه دا وایم چې بالکل مونږ له محنت نور هم پکار دی، په دا هم نه ده چې مونږ دې محنت پرېږدو، مونږ مضبوط هغه شانتې نه یو. نورې پارټۍ مونږ سره که ریشه را باندې ووایې نو دې ریزلټونو په وجه مونږ ملګري مایوسه شوي دي. خو دا زه تاسو ته کلیر کټ دا میسج در کوم خپل وروڼو ته، که زما د شپقدر ملګري دي او که د تنګي دي او که د چارسدي دي چې مونږ دونه کمزوري نه یو، خو صرف دا دی چې محنت وکړو. نورې پارټۍ مونږ نه مخکې روانې دي او مونږ په ځای ولاړ یو. اوس به کار کوو راپاسو به، او زمونږ کار څه دی چې کم از کم د نظریه رسول دی، محنت کول دي، صرف او صرف محنت. د هغوی په سر کې څه ښکري نشته، نه هغوی څه خاص ذهن سره راغلی دي. الحمدلله زمونږ پارټۍ کې زمونږ ملګري ښه تعلیم یافته کسان هم پکې شته. د دې ملګري ته چې ما وکتل ښه جذباتي، ښه انرجیټک، ښه مضبوطه هلکان هم را سره شته، مشران هم را سره شته، پوهې دماغونه هم را سره شته. دا د مشران ناست دي چې هغوی موږ له ګایډ لاین راکوي. صرف او صرف کار کول دي. که کار کولی شو نو چې راشو دې تنظیم دغه ته، او که نشي کولی سم ووایه چې بل لا یو لار ورکې. مونږ چاته هم دا دغه نه کوو، ټولو ته پاره زمونږ لارې کولو دي، زمونږ دروازې کولو دي. هر سړی زمونږ رور دی، پارټي زمونږ دا رورولي ده، دا ټول دا زمونږ یو کور دی. په تا باندې سخت راشي زه به درسره ودرېږم، په ما باندې سخت راشي تاسو به راسره ودرېږئ. زه به هغه د شوقدر ته دلته راځم، تاسو به دې ځي نه ما هغه د شوقدر ته راځئ انشاءالله. خو د هغې دپاره کار کول دي، صرف یو ډایرکشن ټیک کول دي. کله زمونږ ډایرکشن زمونږ لار سیده شوه، دا هر یو شیز به په خپل ټریک روان شي. خو صرف هغه لاره لږه دغه شوې ده، وجه مایوسي، او هغه چې چا کړي دي هغوی په وجه باندې مایوسي یې چولې ده چې یاره دا خو نشي راتلی. راځي به انشاءالله، الله نه امید دی او پر خپلو مټو باور دی. انشاءالله راتلونکي وخت بیا زمونږ دی انشاءالله. زه موقع ورکوم نورو مشرانو له همدغه دغه م کوو چې تنظیم کې انشاءالله ټول به پکې برپوري ساخلو او ځان په منشور، په سوچ، په نظریه پوه کړو چې یاره دا حیات خان شیرپو صاحب، د آفتاب خان شیرپو صاحب او سکندر خان نظریه څه ده، سوچ څه دی. چې کله مونږ په دې سوچ باندې ذهن پلو شو، مونږ بل سړی به هم دغه کوو چې زه خپله نه یم پوهې، زه په بل سړی زه ذهني په دې باندې دغه کوم ماده کوم چې راشه دې پارټۍ ته. دا سوچ کلاول دي د خلکو. ډېره مننه جي، الله عزتمن.